سلامونه نیکی هیلی بیا هم په خیر راغلی. دا آلمانی زده کړه په پښتو یا آلمانی په پښتو باندې بنسټیز درسونه د هغه کسانو لپاره چې په آلمانی بالکل بلدیت نه لري. نن راځو د خدای پامانی هغه جملې یا لنډې کلمې چې دي هغه به یادو. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. د خدای پامان. دا په رسمي حالاتو کې کارول کیږي که چیرته تاسو په آلمان کې کوم دفتر ته ځئ یا بیغو ته ځئ او یا له یو چارواکي سره وینئ یا له یو مامور سره وینئ او تاسو کار خلاص شو بیرته راوځئ، نو په هغې حالاتو کې په مؤدبانه شکل باندې اوف ویدرزین کارول کیږي. اوف ویدرزین، د خدای په امان. که موږ دا معنا کړو څه رقم چې لیکل سوی ده، معنا دا چې بیا به سره وینو، تر بیا د لیدو په هیله. چیز چیز چیز، د خدای په امان. چیز، د خدای په امان، دا ډیره معموله کلمه ده. یو چیز او یو هم بل راځي چې هغه چاو ده. چاو چاو چاو، د خدای په امان یا لاړم درنه. بس بالت بس بالت، د اوس لپاره خدای په امان، بیا به سره وینو، ډیر ژر به سره وینو. بس بالت بس بالت، د اوس لپاره د خدای په امان، بیا به سره وینو. بس شپیټر بس شپیټر بس شپیټر، تر بیا د لیدو یا وروسته راځم وینم دی یا وروسته به سره وینو. بس شپیټر، خو دا ټول د خدای په امان په معنا باندې کارول کیږي. بس مورګن بس مورګن بس مورګن، مورګن خو پوهیږو سهار ته وي یا سبا ته، سبا. بس مورګن، تر سبا د خدای په امان. بس مورګن، تر سبا د خدای په امان. بس نیکستس مال بس نیکستس مال بس نیکستس مال، تر بیا لیدو د خدای په امان. بس نیکستس مال، تر بیا لیدو د خدای په امان. یا مونږ او تاسو دی هم د خدای په امان. الله مو مل خیر چاره.